په اوراس په وروختوم کې یو تجربه وشو او سلوک سانوباندي دا چې کسان چې مرته ډیر نش دیو یعنی د ژوند په اخري مرحله کې و کلچ د دوی سره پښتنی وشوي د یو یو شخص نه چې ستاسو ژوند کې ډیر افسوس تاسو شي راځي نو په هغه کې یو داس یو چې په دې افسوس نو کوم چې کوم کارونه ما کړی دی په ژوند کې بلکې ډیر افسوس چې ما ته راځي هغه په هغه کارونه باندې راځي چې ما نه کړل کله د ځان دیری په خاطر او کله د خلکو د ویری په خاطر خلق بسوی را تا کچیر تا کومکار ما کړی وی او په هغه کې جناکم شوې وی دومره به ما افسوس نه کوو هوش افسوس د دې کوم چې کاش یو زلبایت ما کړی دا جواب و د هغه مریزانو چې تجربه قربانه کې ده سوچو کا چې کله مرشي او ډیر خلک ستا جنازي ته راغلي ته اوسمر خوشاله سوال دا ده چې تا کله مرشي نو څومره خلک به تایا دی وي ستا کارونه یاد وي او تر کوم وخت پورې بتایا دی په دنیا کې پله کونو خلق پیدا کیږي پله کونو خلق مر کیږي هیڅ څوک هاغوی نې ادل <سؤال> اول یاد کی زکه هاغوی د دې ادهولو لایق نه ده هاغوی دا کار نه د کړچ په ژوند کې اچي صفید چتمړشي یو څخ پهلوان استاد جنازی تراشی او تاسو خفغانو سمو د با ته هاغوی هم طاهر کی زکه چې د خلکو په ژوند کې سر ازښت نه لري د چا سره د هیڅ ډول خګن نه دی کړ خلق خو پریده ځان سره هم خنه نه دی کړ دا سوچ وکړه چته هم د خپل ژوند اخري پوړي تر رسیدلې ځان سره سوچو که تاسو کړې دي په ژوند کې ډیر داسي کارونه وو چتا کوه تل چې تر سره کې او د خلکو د خبرو د ووجې دی پری خو او فزول کارونه وکړه ټول ژوند په دې کې تیر کړ چدا کومه دا کومه دا, دا کار زما و شي زبوهه کارو کل چې جوز کار شم دا کار بوک فریګه دابانی مرګ ته نش دی شوی مرګ نوروست به دا کار کې څنګه تاسو ونشي چې مرګ دربانه راشي او مرګ نوروست بیا افسوس او ارمانو کې چې الله ما واپس ک دنیا ته چذادارو هم داو شو کا هر څه چې غواړي وک خفقان او مشکلات د چا په ژوند کې نشته ولی مونږ ځان قید کړل باندې دا چې خلق دي خپل غمونه راګر کړي وي هغه ته سوچونه کوي تر مرګ پورې هم دی حال کې ځینې خلک خپل غمونه او مشکلات د ځان لپاره طاقت جوړ او ژوند کې داسې کارنامو وکړي چې ټول خلق ورته حیران وي په خلاص او سترګو خوږ مکوا پاسېګو ویښه دا سکار وکټ چې نړې دی یا د ساتي اے مسلمانانو وروړه دا ویډیو ستال پاره او تد نور سره شریک کړئ